بسم الله الرحمن الرحیم. ځینې امریکایي رسنۍ وایي په داسې حال کې چې سولې هڅې روانې دي، طالبان لا هم جګړې ته چمتووالی نیسي. تازه داسې ویډیوګانې او انځورونه طالبانو خپاره کړي دي چې په هغه کې ښودل کېږي دوی د تازه جنګیالیو پر روزلو بوخت دي. امریکایي رسنۍ وایي دا په داسې وخت کې ده چې امریکا کوښښ کوي پر افغان حکومت او طالبانو فشار راوړي تر څو شل کلنه جګړه پای ته ورسي او تفاهم لارې او سیاسي حل ته ورسیږي. ولې ځینې مسایل دا ښیي چې طالبان هم د جګړې لپاره د چمتووالي پر نیولو بوخت دي. البته رښتیا هم دا په داسې وخت کې ده چې دغه پسرلی هغه و چې موږ توقع کوله یو نسبي اوربند ته ورسیږو او د سولې پروسه داسې یو مرحلې ته ورسیږي چې په هغه کې موږ د دواړو جهتونو له خوا څخه یو اوربند ولرو او جګړه حد اقل ته راورسیږي یا مطلق بنده سي تر څو تفاهم دپاره لاره پرانیستل شي. دا اوس په کابل کې یا په ټوله کې په افغانستان کې د سولې د قصې بازار ډېر زیات ګرم دی. سیاسي جهتونه، لاریونونه، غونډې، ناستې، د مشرانو لیدکاته، د حکومت ناستې، د بهرنیانو سره د افغان سیاسیونو ناستې، د هر یوه ټایټل یا عنوان همدا وي چې نن د افغانستان پر سوله وغږېدلو. ولې د سولې هغه پروسه چې هیڅ ډول څرک د پروسې د ادامې نشته، که د پردې تر شا پټ څه وي د هغې څخه معلومات نه لرو. ولې په علني توګه نه په دوحه کې کوم خزیره متاسفانه لرو او نه هم د ترکیې ناستې هغسې چې خوشبیني مطرح کېږي هغسې دغه مسایل دومره ښه مخته نه دي تللي. د ترکیې د ناستې په هکله، دغه د جوړېدو په هکله، هغې ته د طالبانو او د افغان حکومت د چمتووالي په هکله لا هم داسې جدي او وروستي مسایل نه لرو. بحث دا دی چې که جګړه بیا هم د لوریو دپاره، د طالبانو دپاره او حتی د حکومت دپاره یو انتخاب واوسي، د سولې رامنځته سوی فرصت به څومره ضایع کړي او واقعا هغه دروازه چې ظاهرا امریکایانو وروسته له ډېرو هڅو پرانیستې ده، که جګړې باندې ټینګار وشي، هغه که طالبان یې وکړي یا حکومت وکړي یا بل ادرس وکړي، دغه دروازې بیرته تړل کېدو امکان شته او کنه؟ سلام مخ په خیر تاوده بحثونه خبرونه زمیر وای سنګ زیر ته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه را سره خبرونه کې ګډون لري. له لندن څخه سکایپ لارې ژورنالیست او شنونکی ښاغلی سمیع یوسفزی را سره د سکایپ لارې مل دی، او دلته په سټوډیو کې را سره سیاسي شنونکی ښاغلی وحیدالله غازی خیل، او همدارنګه د ولسمشر سلاکار ښاغلی عبدالودود ثابت مېلمانه دي. په خیر راغلی، ښه راغلاست یوسفزی صاحب. تاسو هم ستړي مشئ. سلامونه تاسو سلامت اوسه. لتا سی پیلو یوسفزی صاحب، جګړه لا هم طالبانو ته نسبتا لمړی انتخاب دی او کنه هغه چې امریکایي رسنۍ وایي، یعنی طالبان لا هم علاقه لري چې په همدې مرحله کې د جګړې لپاره یو بشپړ چمتووالی ونیسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جګړه چې په خبرو اترو په دوران کې کومه شوې نه ده، او البته د یخ موسم پر اتاک سره طبیعي ډول باندې افغانستان کې جګړه یو څه شدت کمیږي. متاسفانه هغه څه چې موږ اوس ګورو یا مخ ته راځي هغه تحلیلوو یا تعریفوو، اوس هم طالبان دپاره جګړه یو هغه یوازینی هنر ده چې دوی لري، او هر څومره چې نړیوالې ټولنې دا کوشش وکړو چې طالبان ته یو پلیټفارم ورکي، قطر ورکي، مسکو ورکي، عربي هیوادونو مراکز ورکي، تر اروپا ورسوي، هغوی دا فکر کولو چې طالبان سوکه سوکه د یو سیاسي بهیر برخه کېږي او د جګړې ایز ماحول نه راوځي. خو اوسه پورې چې د دې کوم هغه نتیجه ګیري ده، هغه متاسفانه ډېره منفي ده. هغوی اوس هم په دې باور دي چې طالبان یو قوي جنگی ډله ده او د یو سیاسي نوښت او په سیاسي ډله د اوښتلو توان، قدرت او کپاسټي ډیره کمزورې ده. له دې امله د دغه ټولو هڅو یو هدف دغه و چې طالب یو سیاسي بهیر ته رامات کړي، او سیاسي بهیر ته داسې نه رامتېږي چې حکومت ورته ور وسپاري، بلکې حکومت به هغه وخت وسپارل کېږي چې دوی هم خپل سیاسي چل او هنر وښيي او د جګړې نه لاس واخلي. خدا سنبه هیڅ طالب دی په اساسي سره د جګړې نه ناس. یوسفزی صاحب، د سولې پروسه چې پایل سوله تر بل هر چا فکر کېده چې د طالبانو د باره وسره له سره وړنه، یعنی مثلا غوی ډیره خوده چې خامونګه واقعا د غوی په اصلاح باندې غوی بریالي توبونه درس دی او خفر فرصت و ډیرو تحلیلګرانو دا ویل چې حتی د بل هر چا څخه طالب ته دا یو ډیر سره بریا او چانس کېدل شي چې دغه فرصت نه ګټه واخلي. ولې د طالب عمدن او قصدن وغواړي چې فرصت د ضایع کړه، فرصت چې ظاهرا د په ګټه را سرخېده؟ اصلا څنګه چې ما وویلې، هغه اهداف چې د جګړې د لاس لارې له لاسه راوړي، په سیاسي ډګر کې یو هنر غواړي، یو سیاسي فکر غواړي، یو اندېښنه غواړي، یو تنظیم غواړي، یو دننه یو تنظیم دننه یا د طالبانو دننه یو سیاسي بحث غواړي. متاسفانه دلته څوک سیاسي بحث نه کېږي، بس یو کس ته یو مطلق
کدی دومره په طالبانو په بحثونو کې یا مجلسونو کې ویلي چې سوله بده خبره نه ده، له هر طرفه د شک په نظر درته ګوري. کله چې یو حاکمیت دومره سخت وي په یو ګروپ کې یا یو ډله کې، هغلته بیا سوله ځکه تبارز نه شي کولی که په انفرادي ډول مونږ طالبانو ډېر مشرانو سره لګېدلي یو، او مونږ ته هم دا امید را پیدا شوی وو چې طالبانو څخه طالبان نه دي، نړیوالو سره روابط لري. خو متاسفانه په دې تېرو په دغه شخصي مجلسونو کې هر څوک تغییر و تبدیل دي، خو کله چې مونږ ورته وایو چې تاسو دا خبرې ولې په خپلو د شوراګانو په مجلسونو کې نه شي کولی، هغوی ته دوی که هر څومره دوی ته زړه ورکړي، دوی دا خپله خبره میز ته نه شي راوړلی. یعنې یو مطلق داسې یو دیکتاتوري غوندې د سولې سره که چا خبره وکړه، یا د افغانستان د راتلونکي ښې راتلونکي او د نورو قومونو سره د یا د اسلام په باره کې یا د ښځو د حقوقو باره کې او د تغییر تبدیل او د ځان باندې یو نرمي ښودلو خبره وکړي، بیا یو ډول فشار سره مخامخ کېږي. نو له دې امله زه فکر کوم چې طالبان ونشي کولی چې خپل ځان نړیوالې ټولنې ته د سیاسي لګانه تعریف کړي. خلاصه دا چې جګړه لا هم د همغه انتخابونو د لس په سر کې د طالب دپاره، یعنی لا هم یو انتخاب دی د طالب دپاره، او یو اصلي وه او لومړنی انتخاب جګړه کېدلی شي طالبان دپاره. بالکل، متاسفانه ډېرې دا فکر کوي چې دا جګړه مونږ ګټلې ده، حال دا چې دا جګړه دوی پخوا هم ګټلې وه، په 1990 کې کابل هم نیولی و. خو د دغه سوچ او دغه یو لنډ فکر چې دوی د هغو په کیپسول کې یا د هغوی په یو لنډ ماحول کې رابندې دي، هغونه نه راوځي. او هغې وجه کېدای شي دا هم وي چې د دوی ذهن د دې نه زیات نور کار نه کوي، یا نور یې ذهني وسعت یې ډېر کم ده، ځکه چې هغوی داسې ګوند نه ده، داسې اشخاص یې نه دي چې هغوی په ډېرو پاتونو کې سبق ویلي. ټول د یوې مدرسې اشخاص را جمع. یو ځل خلیلزاد وویلې چې مونږ طالبانو ډېر مشران یا قومندانان له منځه وړي دي، نو مال د دې مشرانو په ځای باندې څوک ټاکل شوي دي؟ داسې خو نه ده چې هغه پی ایچ ډي کړې وای، پوهنتون یې ویلې، هغه تاسو له منځه یوړلو، یا خو په ځای باندې یو نوی کس راغی، هماغه کس چې د ده باډیګارډ و یا د ده چې مثلا امید پیدا کول شي، هغه دا و چې اول په همدې میزونو کې په تحلیلونو کې ویل کېدله چې امریکا او تر هغه هم لا زیات مهم پاکستان سره ډیل شوی، چمتو شوی پاکستان به طالب او بل هر څوک حاضروي. یعنی پروسه داسې ښودل کېدله چې نور د طالبو د حکومت په انحصار کې یا په واک کې لا نه ده پاتې، او که وغوښتل شي دا ګټې سره تعریف شي، نو کېدای شي پاکستان خپل کار وکړي او لازم کار وکړي، او طالب مجبور کړي هغه څه د منلو دپاره چې لا هم دی چمتو نه وي منلو دپاره. امریکان 13 میاشتې یا یو دوه کاله خلیلزاد د طالبانو سره کار وکړي، ژمنې تبادله سولې، نو دغه امیدواري پیدا کوله چې کېدای شي طالبان باندې ډېر څه ومنل شي. مګر دا چې اوس نه منل کېږي، آیا دا په دې معنا تعبیرولی شو چې لا پاکستان نه دی قانع شوی؟ زما په خیال مشکل زموږ په ټولنه کې بالخصوص په دې سیمه کې دا زموږ داسې فکر کوو چې امریکا هر څه کولی شي او جوړ هم کولی شي او دا خلک هم کینولی شي، نظام هم تبدیلول شي. صحیح ده، امریکا په دنیا کې عراق کې مداخله وکړه، افغانستان کې مداخله وکړه، په سوریا کې وکړه، خو متاسفانه نظامونه یې له منځه یوړلو، خو د سولې یو هغه بهترین انجام ته ونه رسول. ورته ډول پاکستان باندې هم داسې فکر کېږي چې دوی هر څه په لاس کې لري. زه فکر نه کوم چې طالبانو په اړه باندې دوی دومره واک او اختیار او انتظام لري چې هغه هر څه په دوی باندې ومني. او دویمه دا ده چې آیا واقعا پاکستان دومره فشار اچول غواړي؟ زه فکر نه کوم چې هغه څه چې په د پاکستان سیاسي مشران کوي، چې موږ افغانستان کې امن غواړو، یو طالبان د سیاسي بهیر برخه شي، تشدد کم کړي، د پردې تر شا هم ورته پیغام طالبان ته ورکول کېږي که نه، د دې هېڅ ثبوت او ډاډګرنه موږ نه لرو. البته د مطبوعاتو په وړاندې همدا خبرې کېږي. ډېره مننه یوسفزی صاحب، بیا هم انشاءالله تاسو سره ګرځو. غازیخیل صاحب، په ډېرې لمندۍ سره دا بحث کېده چې بیرته هغه قسم جګړې کولو عملا ویل دا چې د سور دروازه دې وتړل سي او مطلق د جګړې یو انتخاب وسي، د سالت ته بیرته نه ځو. ولې متاسفانه علایم قرین ظاهرا پردې په مخ کې چې کوم څه واقع ده او کوم څه چې موږ ګورو، دا څه ښیي چې امیدواری هغه تله ډېره کمزوره ده، کمرنګه ده. مثلا طالبان خپل امریکایي رسنۍ وایي چې طالبان د جګړې پر چمتووالي بوخت دي، حکومت هم وایي چې زه د دفاع په چمتووالي یا جګړې په چمتووالي بوخت یم، او د نږدېوالي آپشنونه ډېر کم شوي دي. د یوازې د جګړې بیرته پاتې کېدل په انتخابونو کې د دې چانس شته، یعنې دا امکان شته چې دا دروازې د نورې بندې سي او ټول تمرکز پر جګړه وشي په دې کال کې؟ د لوی خدای په نامه ډېره مننه، سلام کوم ټولو ته. نه،
په طبعا په ټوله دنیا کې چې جنگونه شوي حکومتونو چې له مخالفو ډلو سره جنگونه کړي هم د مذاکراتو لاره نیولې او هم د جنگ ته آمادګي ښودلې ده. دا چې طالبانو له تر اوسه پورې د پسرلي عملیات نه دي اعلان کړي، نوم یې ورته نه دی ورکړی، دا ډېر ښه خبر دی. افغان حکومت هم تر اوسه پورې دغسې یو کار نه دی کړی، خو د سولې خبرې هم لا په ټپه نه دي ولاړې. نن ښاغلی خلیزاد کابل ته راورسېدل، له ډاکټر عبدالله سره یې وکتل، له نورو مشرانو سره به ګوري، استنبول کانفرنس به کېږي. سره له دې چې دا ښه دی، خو داسې به نه وي لکه څرنګه چې د ډاکټر عبدالله معاون وایي چې دا به د افغانستان قضیه کیسه یو طرفه کوي. په یو کانفرنس باندې د افغانستان مسله نه یو طرف کېږي، او څه وخت به نیسي کانفرنسونه. یو څه موږ اورېدلی د تحلیل تر حده پورې چې طالبان ډېر لیواله نه دي د استنبول کانفرنس. دغه ټینګار دا هماغه دی چې موږ سره هماغه ژمنه چې په دوحه کې شي، په هماغه فارمټ او په هماغه چوکاټ کې د موږ سره مخ ته لاړ شي. یعنې دا چې دوحه کې استنبول کې ګډون کوي، دا شاید یوازې د هغوی یو سیاسي مجبوریت واوسي، ولې یو علاقه یې نه ده، ځکه هغوی فکر کوي چې دلته هغوی منزوي کېږي، کمرنګه کېږي، او یوازې یو سیاسي ډیل ته مجبوره کېږي. استنبول هغه وزن لري، استنبول کانفرنس هغه وزن لري چې طالب د ټول اشتیاق او لیوالتیا سره یا د ټولو مسایلو سره راشي هلته دی کېني. نه، زه تاسو سره موافق یم. طالبان ډیره ترجیح دوحې ته ورکوي او د دوحې تړون ته، مګر په ډیره ټیټه سویه به د دوی یو هیات هلته ګډون وکړي. او طالبان داسې وایي چې دا خو فقط د نظریاتو د تبادلې یو کانفرنس دی، نو دلته څه مذاکرات نه کیږي. فقط هر سړی به خپله اجنډا، خپله بښنه غواړم، خپله هغه طرحې چې لري هغه به وړاندې کوي، او دوی به خپله طرحه وړاندې کوي. هغه څه چې کیږي بیا به خپلې رهبرۍ ته وړاندې کوي، هغوی به بیا فیصله کوي. خو د طالبانو ډیر ټینګار دا دی چې موږ اورېدلی دي چې هغوی دوحې پروسې ته او دوحې ته ډېر متحد دي، ځکه ترکیه خو داسې یو هېواد دی چې هغه په افغانستان کې د یو اقلیت سره کومک کوي. هغه د ټول افغانستان سره ډېره خاصه دلچسپي نه لري. بل دا چې د ناټو غړی هېواد پاتې شوی دی او یا دی اوسه پورې، سره له دې چې جنګ کې به نه و، خو منتها د ناټو غړی هېواد پاتې شوی دی. او همدارنګه خو طالبانو په ناروې او په جرمني کې مذاکرات ونه کړل، ځکه چې هغه د ناټو غړي پاتې شوي دي. نو طبعا امریکا خو اوس ډېره جدي ده، او دلته هم چې ښاغلی خلیزاد راغی، بیرته کېدی شي اسلام آباد ته لاړ شي. دا راتلونکې هفته د روسیې خاص استازی او خارجه وزیر افغانستان ته روان دي، دوی به هم دا خبرې دغه کوي. نو دوی غواړي د استنبول د کانفرنس نه یو څه راوباسي، خو د طالبانو علاقمندي او د حکومت علاقمندي هم پکې کمه ده، ځکه ښاغلی غني په خواو چې دی به اشتراک کوي، ولې دی به اوس اشتراک نه کوي؟ او ځکه د شرط یې چې ملا هیبت الله دی راشي، واخو نه راځي. نو کېدی شي په خارجه وزیر خو دوی باور نه لري، کېدی شي ډاکټر محب په استنبول کانفرنس کې اشتراک وکړي. که طالبان قانع نشي، مثلا لکه تاسو چې ویلې ډېر لیوالتیا نه لري، هلته یوازې د افکارو تبادل لپاره ورځي استنبول ته. دوحې ته بیا د دوحې په هغه شکل ته چې طالبان غواړي، بیا هلته حکومت لیواله نه دی. په هر حال د جګړې د لا زیاتېدو احتمال څه؟ نه، هغه ځکه نشته دی چې اوس دلته یو معامله روانه ده. تیر ځل چې ښاغلي خلیزاد کوم مجلس له طالبانو سره کړی، ښه مجلس نه و، ځکه چې دوی ورته ویلي وو ښاغلي خلیزاد شپږ میاشتې نور دوی توخت ورکړل شي چې دوی خپل اساکر له افغانستان څخه وباسي. نو په شپږو میاشتو کې چې دوی اساکر وباسي، او هلته وعده د اول د مۍ کړې وه، مۍ میاشت کې چې هغه خدا دې رانږدې دی، یو میاشت پاتې ده. نو دوی اوس ډیل ورسره کوي چې د منګه د مشرانو د تور لیست نه د نومونو ایستلې او دغه وزره بندیانو خلاصون. دلته ښاغلی غني فکر کوم علاقمند نه دی دې ته چې دی دې وزره بندیان خوشي کړي. نو دی به هم یو څه ډیل غواړي له امریکا سره په دې باندې وکړي. نو دلته لږ شته دی. بلې خوا د ایران دغه د ایران د مسکو په کانفرنس کې اشتراک ونه کړ، هغه هم ډېره علاقمندي پکې نه لري. دې چې کې اوس پاکستان ډېره علاقمندي لري، روسیه یې لري، چین هم لږ زړه نازړه دی، او امریکا ډېره بیړه لري چې دا یو څه چې تاسو ورته اشاره وکړل هغه مهم بحث دی چې امریکایان غواړي پاتې شي، او دې مقابل کې باید طالب ته یو څه ورکړي. طالبان غوښتنه هم دغه دوه مسایل دي، د بندیانو خوشې کېدل او همدارنګه تور لیست څخه د نومونو ویستل. ولې د اوربان بحث هم ځینې کسان مطرح کوي، کېدای شي دوه غوښتنې چې طالب یې باید ومني، یو د امریکایانو سره دغه معامله چې شپږ میاشتې پاتې شي، او دویم د اوربان منل، مقابل کې به یې باید هغوی بندیان خوشي. طالبان به اوربان ته چمتو شي؟ زه فکر نه کوم، ځکه طالبان اوربان نه کوي. که طالبان اوربان وکړي، بیا د دوی سرتیري دغه بیا ډېره مننه کور ودان لنډه ده ملرو بحثونه دوام لري. بیا هم ښه راغلاست ښاغلی ثابت. که طالبان اوربند ونه کړي، او د هغه راپورونو پر اساس چې دوی کله کله داسې بریښي جګړې ته هم چمتووالی لري، افغان حکومت به د امریکا د تعامل لپاره حاضر شي چې طالبان اووه نیم زره بندیان خوشي کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما، به مهمانای عزیز، به همکارای تخنیکیتان و بیندای عزیز تلویزیون. باوری من است که طالبان در صدد به دست آوردن امتیاز هستند. تا هنوز اوتو یک چراغ سبزی که
مردم قناعت بکنه که طالبا و طرف صلح روان هستند و خواهان صلح هستند. او تک چراغ سبز تا هنوز از طرف طالبا به هیچ وجه نشان داده نشده. اگر جلسه دوهم بوده به فکر گرفتن امتیاز بوده، اگر جلسه مسکو هم بوده به فکر ازی بوده که امتیاز بگیره، اگر مسئله طرح مسائل اساسی و عمده سر آتش بس و حداقل کاهش خشونت هم بوده، طالبا به فکر ازی هستند که تا جایی که امکان داره هم از لحاظ سیاسی و هم از لحاظ نظامی امتیازات به دست بیارن. ای که طالبا میگه که در صورت ما حضور امریکایی را در افغانستان تمدیدش میپذیریم که 7000 زندانی طالب رها شوه، این هم به مساوی 5000 است که قبلا گرفته بود و دولت به هیچ وجه بدون یک قیمت حاضر نیست یک نفر. و قیمت شما طبعا آتش بس است. طبیعتا آتش بس است و آغاز مذاکرات آمدن رفتن به سر میز مذاکره به شکل جدی و حل مسئله افغانستان. بدون پذیرفتن این دو شرط شما هرگز حاضر نیستین تحت فشار آمریکایی ها 7500 طالبای زندانی را رها بکنید. خب ما دو حد نیستم تصمیم بگیرم که به هیچ وجه، اما اراده حکومت همی هست که تا وقتی که طالبا و حامیای طالبا به این گپ تعهد نکنن که آتش بس میشه و میز مذاکره گرم نگه داری میشه و سر مسائل به شکل درست و اساسی بس میشه، دیگه دولت آماده نیست به طالب ها امتیاز بده. خب طرح حکومت چیز خیلی هم شاید سوال تکراری باشه، ولی در کل بازم حکومت مسئول است، نظر به طالب ها و هر کس دیگه، پیش مردم حکومت مسئول است. طرح حکومت به خاطر پایان جنگ مردم حراس داره، باز طالب ها آمادگی میگیره، باز جنگ شروع میشه، باز خون میریزه، باز مردم مثل کمیل اعظم جریان داره. متاسفانه طرح حکومت به خاطر از اینکه هم طالبا قانع شه و هم یک طرح نسبت به شرایط سیاسی معقول تر باشه، طرح حکومت چی هست؟ خب ببینید، در قسمت طرح شما در جریان هستین که سر یک طرح کار جریان داره و هنوز نهایی نیست که ما او را بگوییم که چی طرحی، اما در گذشته ها و در حال در حالت فعلی دولت نهایت تلاش خود کرده که پروسه صلح در افغانستان ادامه پیدا بکنه و جلسات ادامه پیدا بکنه و به یک نتیجه نهایی قابل قبول برای مردم افغانستان برسه. مثلا حضور هیئت مذاکره کننده افغانستان در دوحه یکی از نمونه ها است. زندانی 5000 رهایی 5000 زندانی طالبا قبل از آغاز مذاکرات خودش یک نمونه بسیار کلان است که دولت برای حل مشکل افغانستان و برای آوردن صلح در افغانستان کاملا آماده هست دیگه. ولی این گپ برمیگرده به طالبا، چون یک طرف قضیه طالب است و یک طرف جنگ طالب است. این که طالبا تا چه حد آماده هستند صلح بکنن، این دیگه باعث ازی نمیشه که دولت مقصر شناخته شود که دولت آماده نیست. دولت آماده است، طرح هم داره در مذاکره میره، جدی هم در قضیه چی میکنه. ولی چیزی که ما برداشت کردیم از صحبت های رئیس جمهور یا مامورین شاید در کل از آدرس حکومت، دو چیزی که خیلی جدی هست برای حکومت و شاید هم برش تنازل یا عقب نشینی از دو شرط خیلی مشکل باشه یا هم ناممکن، اون است که یک طالبا باید انتخابات بپذیره، دوم آتش بسه. از این تنازل صورت نمیگیره از آدرس حکومت. این خواست حکومت نیست، این خواست مردم افغانستان است، این خواست جامعه جهانی است، این خواست و شما من از حکومت ادامه میدید مدافعه ما گپ اینجاست ما غیر از رفتن به طرف انتخابات دیگر راهی نداریم. ما چی نو حکومت بپذیریم در افغانستان که مورد قبول طالبا باشه؟ ولی طالبا باید بگن که چی نو حکومت میخوان. اونا تعریف بکنن از حکومتی که خودشون میخوان. وقتی انتخابات قبول نمیکنن، فرض بکنیم حکومت مطلوب برای طالبا مو طرحی باشه که خلیلزاد آورده بود در کابل توضیحش کرد. نه خیر، ما فکر میکنم که طالبا با اون طرح هم موافقه نکردن، اون طرح هم مورد قبولشان نیست چون دو مسئله انتخابات و مسائل دیگه و دیگه است. ما فکر میکنیم که طالبا هنوز پافشاری میکنن به اینکه اونا خواهان تحقق امارت اسلامی خود هستن و اون قسمی که یوسفزی صاحب گفت او را خود در جنگ. پس انجام وضعیت کنونی، نهایت پروسه کنونی چی خواهد بود؟ جنگ؟ تا جایی که به دولت تعلق داره ما به هیچ وجه طرفدار جنگ نیستیم، طرفدار صلح هستیم. همین لحظه اگر طالب آماده باشه که جنگ متوقف کنه، دولت مطلقا آماده است که جنگ متوقف کنه. همین لحظه اگر طالب بیا به میز مذاکره بشینه و سر مسائل اساسی بحث بکنه، دولت آماده است که سر مسائل اساسی بحث بکنه. همین لحظه اگر طالب آماده است که بیاین و واقعا بیاین در میز مذاکره بشن، تمام مسائل قابل بحث است و قابل از است. ولی هنوز هم فکر میکنه که اراده طالبا همو جنگ است و جنگ. ما باور ما همین است که طالبا هنوز آماده به این هستن که به شکل واقعی راجع به صلح فکر کنن. اگر در جلسات صلح هم اشتراک کردن، چی در دوحه چی در مسکو چی و آینده هم چی در ترکیه،
و فکر گرفتن امتیاز سیاسی و امتیاز نظامی است. بله، یک چیزی که همین لحظه حتما شاید به گوش شما هم رسیده باشه، پیش مردم یک ذهنیت پیدا شده و شاید هم بر اساس بعض معلومات هاست، وقتی برشان بگویی که طالبا اراده جنگ داره یا حکومت اراده جنگ داره یا نتیجه صلح خیلی سخت و ناممکن است، برات میگه نه حرف خلاص است، حرف تمام است، امریکا کلی چیز جور کرده و شما منتظر باشین چند وقت بعد یک نتیجه می و بالای همه تحمیل میشه. امکان چنین چیزی هست؟ خب ما باور ما به عنوان یک افغان، به عنوان یک طبیع افغانستان است که گریره که ما افغان ها باید به دستمون باز بکنیم، نباید بگذاریم خارجی ها باز بکنن. چرا هر صلحی را که خارجی‌ها تحمیلی بالای افغانستان بیارن، آیندهش برای مردم افغانستان مطمئن نیست و آیندهش آینده درست نیست. ما طرفدار عزیز هستم که طالبان افغان هستند، مسلمان هستند، در این وطن کلان شدن، بچه همه مملکت هستند. اونا بیاین اگر واقعا صلح را میخوان، این گره را توسط دولت، سیاسیون و مردم افغانستان گره را به دست خودشان باز بکنن. ای که کشورهای بیرونی چقدر بالای مسئله پروسه صلح افغانستان نقش داره، یک چیز واضح است که اما قسمی که در جنگ ما نقش اساسی دارن، در سال ما هم نقش باید داشته باشن، اما ما باید در حدی باید فعال باشیم و در حدی عمل بکنیم که زمینه فشاری خارجی را باید در مسئله صلح افغانستان نپذیریم و باید صلح افغانستان توسط افغان‌ها به امضا برسه. دیر من سلامت سی یوسفزی صاحب، یو باور دارم دی چه دا شرایط او د پروسه جریان داسې عیار شوی دی چې د غټو غټو هیوادونو او د تصمیم نیونکو هیوادونو تصمیم هم نور داده چې دا قصه ختمه شي. شاید دا وځه طالب واس پوره نه وي چې لا د هم د طوفان د مسیر خلاف حرکت وکړي. سمه د طالبانو فکری طرز به داسې عیار شوی چې غوی به ډیر ترجیح ورکوي چې خپل برلاسي وکړي یا مثلا جګړه کله کله د انتخاباتو وړاندې کړي. ولې لکه غازی خیل صاحب چې ویلې دا قصه دغسې عیار شوې ده چې نور امریکا او د ځینو نور هیوادونو تصمیم هم داده چې دا قصه دغلته نوره باید ختمه شي. پیچلی بوی سخت بوی ځکه طالب هم یو دوه درې کلن مزل کړی، سمه ده چې طالب خپل سنګر نه دی راکده شوی، ولی حداقل دا مورته سخته وه چې د خپل د ټوپک میل له امریکایي ټانګونو راوګرځي. او دا پرېکړه دوی کړې ده په ایډیالوژیک لحاظ باندې، دوی یو ریسک یا خطر په خپلو صفوف باندې منلی دی چې د امریکانو څخه د دوی د مرمۍ یا د دوی ډز راګرځولی دی. نو بېرته ګرځېدل داسې یو موقعیت ته چې هلته کېدی شي طالبان هم ډېر تاوان وکړي، طالبان ته به یوه سخته پرېکړه وي. طالبان به یو څه د بارګنینګ دپاره، یو څه د لابي دپاره، یو څه هم د چنزنۍ دپاره مقاومتونه وکړي، ټینګ مقاومتونه به وکړي. ولې اراده همدا ده چې یو نتیجې ته به رسېږي، همداسې ده؟ بله، زه فکر کوم دا کوم ملکونه نومونه چې تاسو اخلي امریکا د هغوی لوبه بس اخري دقیقې ته وړې ده او یو موږ تاسو ته یو فارموله راکوي یا یو میکانیزم راکوي چې په دغه باندې کار وکړي او نوره خبره جوړه ده. زه فکر کوم دا به دومره اسانه هم نه وي، ځکه چې نړیوالې ټولنې د ټرمپ په موجودګۍ کې د دې ډار وو چې امریکایان نور د دغه لوبې ټغر ټول کړي او په خپله مخه ولاړ شي او بېخي له شا نمونه ګوري او مانند وایي چې ستاسو د شل کلونو د ټول عمر دپاره د ستاسو د جنګونو د مشکلاتو د پرابلمونو د حل او د اقتصادي مشکلاتو ذمهوار موږ نه یو. اوس فکر کوم د امریکې د نوي حکومت په راتګ سره یو څه تغیر او تبدیل راغلی ده، او په لومړۍ سطح کې همدغه ده چې موږ او طالبانو ته افغانستان سره له ټولو خاطراتو نشو پرېښودی. ولو که زموږ 3000 پوځیان چې ډېر کم تعداد په افغانستان کې وي، دلته به پراته وي، جګړه به شدت وي، خو بیا هم دې ته تیار نه وي چې پرته دې نه چې طالبان یو سیاسي حل ومني له افغانستانه ووځو. نو زه فکر کوم چې لکه څنګه چې پخوا وویلې، نړۍ دا فکر کوي چې موږ ورو طالبان یو سیاسي مدار ته داخل کړو، خو د طالبانو سخت دریځونه دا ښیي چې دغسې هم نه ده. یعنې دا اوس که طالبان د یو سیاسي بصیرت نه کار واخلي، په حکومت کې 50% ونډه، حتی تر 50% زیاته ونډه ورکول کېږي. او د ډاکټر صاحب اشرف غنی نه لږ شک نشته چې ډاکټر صاحب اشرف غنی یو حکومت ته اوس که هر څه ده د افغانستان یو نماینده حکومت ته، خو د ډاکټر صاحب اشرف غنی نه استعفا اخیستل د خلیلزاد ده او د امریکې دپاره ډېر یو اسانه کار ده. خو هغوی خلیلزاد او امریکا به په ډاکټر صاحب اشرف غنی نه دا استعفا هغه وخت اخلي چې طالبان طرف ته کوم یو مثبت یو څه راشي، چې هغه طرف د کوم یو مثبت چراغ نه راځي. یعنی فکر کوي چې لا هم د امریکایانو او د هغوی د متحدینو په انظارو کې طالبان دی یو خطرناک کتلې په توګه مطرح دي، چاره شیبه هر څه پیښېدای شي. لا هم د طالبانو په باب نظر هم داسې دی چې نشي کولای پر هغوی بشپړ اعتماد وکړي. نو دغه خو ورو ورو ثابتېږي، ځکه چې یو سیاسي حل نه غواړي، 50% حکومت نه غواړي،
او کوم اسلامي حکومت چې غواړي دغه نوې تعریف هم نه لري، هغه مخ پخوانی تصویر مونږ سره پروت او نړیوال ټولنې سره پروت. خو په دغه حالت کې زه فکر کوم چې ډاکټر صاحب اشرف غنی حکومت بقا کوي یا د واکې پاتې کیږي، دا د طالبانو د ادب دلچسپي له وجې نه ده. دا د دې وجې نه ده چې ډاکټر صاحب اشرف غنی یو ډېر قوي حکومت ده او امریکا ورباندې د دې د لرې کولو توان نه لري. ډاکټر صاحب اشرف غنی د معمولي فشار نه وروسته دا تیار ده چې یو وخت نه وړاندې انتخابات وکړي، مطلب دا چې نور د دې واک ختمېږي، کېدای شي وروسته که نور فشار راځي دی دې نور شرایط کېږي. مثلا که سبا ډاکټر صاحب اشرف غنی ووایي چې زه واک پرېږدم، طالبان د دې ښځو حقوق چې دوی راسره مني هغه دمونږ ته تعین کړي او تعریف دي کړي، د میډیا حقوق دې راسره تعریف کړي، د ښځو د تعلیم حقوق دې راسره تعریف کړي، د شلو کلونو د لاسته راوړنو د پاتې کېدو هغه دې راسره ومني. په هغه صورت کې زه تیار یم چې حکومت پرېږدم او که دوی ګډ حکومت جوړوي، مشترک حکومت جوړوي، خو زه فکر کوم په هغه صورت کې هم شاید د طالبان طرف ته یو مثبت جواب را نه شي. نو له دې امله د نړیوالو امیدونه ډېر د هرې ورځې په تېرېدو کمېږي او په طالبانو باندې دا باور چې دوی لکه څنګه چې یو قوي جګړیز قوت ته یو قوي سیاسي برنامې ته د دوی راستنېدل ورته ډېر مشکل برېښي. نو له دې امله دا لوبه دومره اسانه هم نه ده چې امریکا دې بس یو ورته دا اوس په زه فکر نه کوم چې خلیلزاد له کابل ته راغلی وي. دا اوس په قطر کې د طالبانو ته دوه طرحې ورکوي، یو طرحه دا ده چې درې میاشتو نه شپږو میاشتو پورې زمونږ د پاتې کېدو خبره ومني. دویم دا ده چې د کوم نوې طرحه چې مونږ د حکومت جوړه کړې ده د بن د دویم کانفرنس په شکل باندې په استانبول کې یو دویمه پروسه شروع کوو، تاسو هغوی دپاره یو مثبته اشاره راکړئ. طالبان هېڅ نه وایي، طالبان وایي چې دا نوستم د دې میاشتې تر اخره پورې به افغانستان نه وځي. مونږ دا کولای شو چې تل افغانستان نه وځي دوه درې میاشتو لپاره تشدد کموو. نو مطلب دا ده چې هغوی هم په دې پوهېږي چې طالبان یوازې فکر کې دا لري چې بېرته خپل اسلامي امارت جوړ کړي. البته چې دوی دا فکر ده، دوی دا فکر کوي چې مونږ دا قرباني د دې لپاره ورکړې ده. لنډه پوښتنه یوسفزی صاحب، لنډه پوښتنه چې دغه د بیروبار نه ډکه پروسه چې داسې جنجالونه پکې روان دي، امریکایان څه وایي؟ طرحې دي یوازې کابل نه شاید واته نه لس طرحې جوړې شي، دا اوس په دغه د دې پروسې انجام به څه وي که تاسو فکر کوئ چې طالب نه تغییر وشو کړی او نه تغییر ته خپله چانس ورکړه او نه به هم تغییر وکړي، نو بیا د پروسې انجام ناکامي ده د دغه دروازې تړل کېدل دي؟ طبعا وخت ډېر کم پاتې دی، یو میاشت وخت لرو. په دغه یو میاشت وخت کې اوس هم طالب وایي چې د استانبول کانفرنس د روژې نه وروسته جوړ شي. مطلب دا چاول باید مونږ په دې پوه شو چې امریکایان د مې د میاشتې تر اوله پورې د وتلو فیصله کوي که نه کوي، یا د هغه وروسته د دوی څه د پاتې کېدو او نه پاتې کېدو خدوخال ځان ته واضح کړي. نو زما په خیال چې کله یو سیاسي تمایل ډېر کم وي او د جګړې د ګټلو ذهن د یو سړي جوړ شوی وي چې زه دا جګړه ګټم، او واقعا هم دوی په شلو کلونو کې یو مقاومت وکړل د ناټو د افغانستان دولت د قواوو پر خلاف، او داسې مقاومت یې وکړل چې د هېڅ نه بېرته ډېر یو قوي موقف ته راغلي دي. نو متاسفانه دغه جګړه ییز ذهنیت او په جګړه کې د دوی برلاسي او په عین حال کې د افغان حکومت کمزورتیا د امریکایي قواوو وتل دا هغه څه دي چې طالب ته دا ذهنیت ورکوي چې یو څو نور یا فشار ورکوي یا دیکه ورکوي، زه دغه نظام لګولی شم بېرته خپل هماغه نظام چې زه غواړم هغه جوړولی شم. او په دې کیسه کې هم ډېر نه یم چې بیا ما سره نړیواله ټولنه د پخوا غوندې رویه کوي که نوې رویه کوي، افغانستان د شل کلن لاسته راوړنې له منځه په کې ځي که پاتې کېږي. نو کله چې دا ذهنیت وي نو په دغسې حالت کې ډېره مننه. سلامت اوسه که فرصت بیا هم تاسو سره ځو. غازي خیل صاحب، طالبانو په یو مقطع کې چې فرصت درلوده ثابت کړي نړیوال ته چې سیاسي تعامل واړي او کتله ده وایي ثابت یې نه کړله، معنا ده چې اوس هم لا هم امریکایان فکر کوي، متحدین فکر کوي چې طالبان د خطر یوه کتله کېدلی شي، هره شیبه دوی یو د خطرناکه پرېکړه کولی شي. نو ځکه دوی باور نه شي کولی چې ډېر زر د میدان د طرف ته خوشې کړي او یا هغه وکړي. او بل خواته طالب دی، طالبانو مثلا حداقل دغه دوه بحثونه چې معمولا په ټولو طرحو کې ځای دي، د اوربان بحث په لکه تاسو ویلې په اسانۍ سره نه مني او نه یې د منلی، د ټاکنو بحث اصلا مردود دی د طالبانو لخوا نه تل لپاره، او بل دا تر ننه پورې چې هر بحث د طرحې تر عنوان لاندې مطرح شوی که امریکایانو مطرح کړی که سیاسونو کړی که حکومت کړی، طالبانو په هېڅ صورت باندې حتی
حتی خفیف شین سراغ مغیت نه دی خدلی معنی دا چې طالبان ځان ته داسې او طرح لري چې په یوه د بل طرح کې نه دی ځای شوی نو په دغسې حالت سره څومره توقع شته چې طالبان دې هم نړۍ ته د اعتماد وړ وګرځي او هم د خپله حاضر شي او نرمۍ ته نو داسې ده چې طالبانو باندې خو امریکا باور نه لري او طالبان یې په امریکا نه لري خبره د منافع ده دوی خو سره جنګېدلي دي افغان حکومت سره هم جنګېدلي ناټو سره هم امریکې سره هم خو بلاخره توافق سره وکړه اوس خو خبره ډېره جدي شوې ده په 14 د اپریل یا په 20 د حمل باندې د استنبول کانفرنس کیدونکې ده دا نهایی ده د لسو ورځو دپاره به دا ادامه پیدا کوي او دا کیږي خلیلزاد په کابل کې ده خبرې روانې دي دوحه کې وو له هغوی سره یې خبرې کړې دي او دا امریکا ډېره بیډه لري او ډېر جدي ده په دې برخه کې چې کله چې طالب ذهن اماده نه وي چې دطرحه اوربان ټاکنې اوس حکومت ویلې چې اوربان نه ټاکنې چونه منې موږ ته بل بحث بې معنا دی نو داسې چل دی که نه چې دا خپله غني چې د خارجه وزارت کې یا په دوشنبې کې دا خبره کوي چې زه سبا ټاکنو ته تیار یم دا څه معنا دا خو یې فلکسیبلټي کوي که نه د دې یو نرمښت کوي که نه پخوا خو دی ډېر دغه وو که نه ډېر جدي وو هېڅ یعنی د بحث وړ نه دی دا 15 کاله نه دوره وو کاتېده نو اوس خو دی کاتېږي پخوا خو به سم ماتېده نو اوس خو خبره دا ده چې امریکا دلته بیړه لري امریکا فشار لا تر اوسه پورې نه دی راوړی دوی داسې خبرې کوي نو طالب ته خو هم دا وایي چې هلته طالب خو هم ضرورت لري د دې تصور سخته نه دی غازي خیر صاحب چې مثلا موږ وایو سبا ته حکومت دی د مجبوري نه اوسه دا ځکه حکومت دی امریکایانو مجبوریتونه لري امریکایان په فشار راوړي کېدی شي حاضر شي سیاسون کېدی شي حاضر شي بحث د طالبان دی چې طالبان به مجبوره شي یا به تناظر وکړي دغه غوښتنو څخه چې دوی همیشه رد کړي دي زه فکر کوم دغه دوه غوښتنې چې طالبان کوي چې د دوی د بندیانو خلاصون او د دوی د مشرانو د تور لیست نه وستل او د امریکایانو شپږ میاشتې پاتې کېدل دا معقول دي او دا کېدای شي او دا امکان لري خو دوی به مقابل کې ټاکنې ومني اوربان به ومني یو سیاسي تفاهم نه ټاکنې خو په دې حکومت کې نه کېږي دا خو ټول نه ممکن دی او طرح په حیث نور ګوره دا کومې طرحه چې راوړله امریکا دلته په هغه کې خو لیکلي چې د دوه کلو لپاره به یو نوی حکومت وي هغه به ټاکنو ته زمینه مساعدوي نو بې دونه شکه چې ټاکنو خو بل لار نشته ده هغه کې بار سره بیا هغه شورا چې جوړه شوې ده دوی د فلټر نه به وځي او خلک به ځان کاندیدای اوس خو که څوک غواړي که نه غواړي دیموکراسي حاکمه ده په ټوله دنیا کې ډیر کم هیوادونه به چې هغه د نور رژیمونه ولري لکه شمالي کوریا یا چین یا نور رسی هیوادونه بس طالبان د سیاسي حل ته به چمتو شي بدون له شک هغوی خو ګوره توافق وکړله امریکې سره دا د خبرې روانې دي له سیاسونو سره د خپله د سیاسي توافق لپاره چمتووالی دی بل دلته منطقه هم غواړي چې نور د دې جنجال نه خلاص شي ځکه داعش یو خطر دی د ایران لپاره د چین لپاره روسیې لپاره دوی لپاره خطر دی د پاکستان اوس ډېر کوشش وکړه لګیا دی چې د دوی رول هم ډېر مهم دی د امریکایانو وروسته د پاکستان رول په سوله کې د روس نقش اوس روسیه دلته ډېره فعاله ده هغوی هم دا د هڅې کوي دا د خارجه وزیرو خاص استازی را روان دي افغانستان ته نو داسې دی چې اوس خو د منطقې له خوا نه په دوی باندې دغه شته دی فشار شته دی او طالبان خو هغه طالبان نه دي اوس خو د دنیا سره منطقې سره روابطه لري نو سیاسي حل ته به راځي او راغلي خو دي در سیاسیونو سره خبرې روان دي دوهې پروسه به بیرته شروع کیږي او هغه به یو نتیجې ته سره رسیږي اوس خبره دا ده چې دا هر څه به کېږي اوس کاغلی غني پخوا 15,000 بندیان نه خوشې کول خوشې کړه خو لږ وخت یې پکې ضایع کړ نو دغه 20,000 بندیان به هم دوی خوشې کوي خو لږ یو څه ځکه دوی به هم غواړي چې دوی سره دې یو ډیل وشي که نه هر څوک چې یو څه کوي خو د خپل څه ورکړه او څه راکړه به کوي دوی به هم له امریکایانو نه څه غواړي او طالبان هم د دوی د پاتې کېدو د امریکایانو د پاتې کېدو لپاره دا شی غواړي رښتیا هم که دغسې یو ډیل کېږي ښه طالبان خو دا لاس سره وړي چې بندیان خوشې کېږي او تور لیست وځي امریکایان خپل دوام لپاره طالبانو تایید ترلاسه هغه ګټه چې ښاغلی غني او موجود حکومت کې هغه به په دې منځ کې څه وي نو د دا 20,000 بندیان چې دی خوشې کوي ځکه دا خو دوی سره دي سره دي چې باګرام کې دي او تر کومه ځایه چې زه خبر شوم بایومټریک پروسه هم روانه شوې وه یو وخت کې دوی بایومټریک کول هم دوی ممدګي لري دې ته دوی به خپل شرایط لري فرضاً غني یو څه شرایط لري د امریکا لپاره زه له وخته مخکې استعفا کوم یا زه ماته څه راکوي راتلونکي حکومت کې خو زه وزارت نه کوم په نړیوالو ادارو کې څه وظیفه راکوي ما ټیم ته نو تابا نو خود دوی خود نه حکومت به کومه غوښتنه نوی پکې چې د حکومت دوام وکړي نه حکومت خود د څلور کسو کنه خو فضلی ته محب ته و د میرمن ته و ده نور په دې کې حکومت کې دي څو کنه دا وزیران خو راغلي دي او دا خو دوی لري کوي ورکم حکومت خود دلته د خپل ځان لپاره دوی د غواړي دلته خود افغانستان بحث مطرح نه دی یو خو افغانستان دی بلې خو ډاکټر غنی دی اوس خود ډاکټر غنی موضوعات مطرح دي اوس خود افغانستان مسله مطرح نه ده کله افغانستان مسله مطرح وي خود دواړه لوري هم طالب هم دوی باید انعطاف وکړي او خارجانو ته ضرورت پېښ نه شي دوی خپلو کې سره جوړ شي ولې متاسفانه چې دوی خپلو کې سره نه جوړیږي او نه جوړ شوي دي سره نو همدا علت ده چې امریکا مداخله کوي یو کالو شو د دوهې پروسه روانه ده امریکا مداخله ونه کړه بل چا ونه کړه سره جوړ نه شو حتی اجنډا باندې سره جوړ نه شو مثلا حکومت لکه ثابت صاحب چې خبرې وکړه دوی
قطعاً بی باور دی پر طالب باندې او دوی فکر کوي چې لا هم جګړه طالب انتخابي او یوسفزی صاحب چې خپل تحلیل وکړ غویل چې الای مقرین داخلي دغه دوکلنه پروسه او د جریان داخلي چې طالب تر دې زیات سیاست نشي کولای یا سیاسي تعامل ته نشي حاضر دی لنطاف نشي کولای او دوی په بی باور دی طالب لپاره لا هم خصوصا په جګړیزو صفوفو کې قمانداني سطح باندې دوی لپاره لا هم جګړه او د بریالیتوب یو یوازنی لار ده د طالب د تغییر دو یا طالب د نطاف او سیاسي تفاهم ته درځو بس یواز تاسو په دې میز کې مطرح کړل لکه د خلاف د دواړو مهلنو مېلمنو تحلیل سمو باورمند کوي چې طالب به مجبور دی ته چرآشي ولا یو شی ده زه خو دلته اوسېږم او که خدای نه خواسته دلته ناامني وي ماته هم پکې زیان رسېږي زموږ دا حکومت منلی رایه م ورکړې دغه خو واقعیت دا چې طالبان خو په نظامي برخه کې وګټله له امریکې نه امریکا ورته مراجعه وکړله او تړونی ورسره وکړه په سیاسي برخه کې افغان حکومت نه وګټله د دوهې تړونې اساس ته خبرو وګرځاو حکومت ورسره نه منله مګر هغوی پرې ومنله یعنی تر اوسه پورې دا پروسه د طالب په ګټه باندې روانه ده د طالب غوښتنې منل کیږي ولې متاسفانه زموږ حکومت منځوي شوی دی یعنی په منطقه کې کوم دوست نه لري امریکا پرې باور نه لري او هر ورځ له امریکا سره ټکر له منطقې سره ټکر او څه چې دنیا کوي دوی هغسې تعامل ورسره نه کوي ډېره مننه سلامت سي غاري ثابت طالبان فکر کوي چې پروسه په ګټه روان ده او تحلیل چې غازی خیر صاحب هم کړ ظاهرا ډېر څه د طالبانو په ګټه روان دي خپله د خالزاد ماموریت په خپل ذات کې د خلیزاد نه تاف د طالبانو پر وړاندې د دوهې تړون او توافق د دوهې د مذاکرات اصل ګرځول او طالبان ته د امید ورکول چې بیرته راګرځي په مقتدر سیاسي حالت سره پروسه طالبانو په ګټه ده او طالبان به شاته و نه ګرځي او کوشش به کړي چې همدا پروسه نتیجې ته ورسي واقعا طالبان اراده دغه څه کېدای شي ما متاسفانه با بحث اوقدر زیات موافق نیستم درس سره کې آقای خلیزاد برای طالبان امتیاز بسیار زیات داد و توافقنامه دوحه بیانګری امی امتیاز است که برشان داده اما و یاد داشته باشین که امریکایی‌ها به باور ما و به باور دنیا امریکایی‌ها مخصوصا رئیس جمهور فعلی امریکا از توافقنامه دوحه راضی نیست و به همین خاطر است که اعلان کرد که ما این را بازنگری میکنم ببینیم که طالب تا چی انداز این توافقنامه را رعایت کرده و به این عمل کرده بدید ما از نظر ما امریکایی‌ها و جامعه جهانی که ایره بار بار هم در کنفرانس های مطبوعاتیشان و در جلسات رسمیشان اعلان کردند که امریکا و کشورهای زیدخل در قضیه افغانستان بعد مسئولان از افغانستان خارج شوند اگر قرار به این باشه که بدون کدام نتیجه صلحی از افغانستان امریکایی ها خارج شوند به معنای شکست امریکاست و این هویت امریکا جنجال سرزمی است که این نتیجه خوب بالاخره به نتیجه میرسه نتیجه چگونه باشه من حرف نیست که امریکایی ها از جلسه ترکیه تلاشی بسیار نهایی خود میکنند که پاکستان و طالبان را متقاعد بکنند و یکی آل دیگه وقت جنگ گذشته دنیا دیگه جنگ در افغانستان تحمل نمیکنه و در افغانستان صلح بیا و شما باید بپذیرین صلح اگر پاکستان و طالبان امریکا را قانی ساختند به یکی ما به صلح پابند هستیم صلح میکنیم میاییم اینه خواست ما اینه طرح ما اینه برنامه ما ما هم نوا و هم زبان با مردم افغانستان و با جامعه جهانی و با کشورهای منطقه ما به صلح میریم در صورت خود گپ حل است ولی در صورتی که امریکایی ها متقاعد شوند به اینکه طالبان بالای جنگ با فشاری میکنن و از این پروسه ها میخوان امتیاز نظامی امتیاز سیاسی بگیرن باور من است که امریکایی ها از این جلسه ترکیه که تحت ریاست سازمان ملل دایر میشه و کشورهای مهم منطقه و کشورهای مهم جهان در این شرکت میکنن جواز تمدید دوام خود در افغانستان بدون از اینکه از طالب پرسان بکنه که تو کی هستی از زمینش هست و او وقت متاسفانه جنگ در افغانستان ادامه پیدا میکنه و امریکا مکلف است که اون برنامه‌ای را که در سال 2001 انجام داده بود به اون برنامه احتمال همین حالت هم هست طبیعتا یعنی نشست استانبول در غیر از او من با باور میست که در غیر از او امریکا باید شکست بپذیره قبول بکنه که شکست خورده در افغانستان از لحاظ نظامی و جنگ در افغانستان ادامه پیدا میکنه و هر کس که در جنگ برد اونم حکومت میسازد نشست استانبول تا حد یک امتحان است به خاطر پروسه صلح که طالب اراده داره یا نه در نشست استانبول معلوم میشه یک امتحان نه یک جریان بسیار جدی سازمان ملل در این شریک است حداقل بعد از اون میشه امریکا و هر کس دیگه تصمیم کشورهای منطقه در این قضیه شریک است کشورهای همسایه در این قضیه شریک است ناتو در این قضیه شریک اگر طالبان ثابت نساخت در نشست استانبول که حاضر به یک توافق و تعامل سیاسی با حفظ ارزش های موجود هستند در اون صورت دوباره انتخاب برای جامعه جهانی هم جنگ خواهد بود خب
طبیعتا غیر از دیگه چاره نیست، دیگه چاره چیست که جنگ نیست. ولی اگر طالبان تاکیدشان بری باشه، خب ما به استانبول آمدیم تبادل نظر میکنیم، ولی اصل پروسه در دوحه است. خب قضیه قضیه خواز نظر دنیا پنهان نیست که طالب بخواد با چند کلمه فریب بده جامعه جهانی را. ایخو عملی نیست، ایخو خودشان بازی میتن، ولی مجبور و مکلف هستن. از طرف دیگه پاکستانی ها مجبور است که این قضیه را بپذیرند. اعلامیه نه که در جلسه مسکو صادر کردن که ما آمدن امارات اسلامی را تایید نمیکنیم و همکاری نمیکنیم، پاکستان در اون جمله بود، این خودش چراغ سبز بایست که پاکستان هم از آینده خودش میترسه. پاکستان در خط خاکستری است، با اندکترین گپی که مانی سلی افغانستان شما دنیای را قبول بکنه میره در خط سیاه و او برای ضرر پاکستان است. ما باور میست که جلسه ترکیه یک جلسه بسیار مهم است برای سلی افغانستان. خطوط اساسی صلح افغانستان و برنامه های بعدی که البته قسمی که غازی خیلی سب گفته یک جلسه و دو جلسه ممکن نیست مسئله افغانستان حل شود، منطقه خطوط اساسی جلسات بعدی در اون جلسه مشخص میشه و دنیا این تعهد از پاکستان از طالبان میگیره. خب به هر حالش هرچی پلان امریکایی ها باشه، هرچی طرح طالبان باشه، هرچی طرح دیگرها باشه به جای خودش، ولی یک انگشت انتقاد به طرف حکومت هم است. من حیث حکومت، من حیث آدرس مسئول باید میتونست که صف خود و صف که در عقب طرحی که حکومت ارائه کرده ساده میشه قوی بسازه، مردم راضی بسازه، به مردم مراجعه بکنه، سیاسیون راضی بسازه با اجماع قوی، نه اینکه زیر چتر جمهوریت با 8-9 طرح بریم به میز استانبول و دوج ادعا بکنیم هر کی ما نماینده حکومت سبا و برای حکومت ما پروتکل داده شو من حیث یک حزب سیاسی نه من حیث یک حکومت. خب ما باور میسا که اجماع تا یک انداز بسیار زیادی اجماع وجود داره. شورای رهبری مصالحه که اکثریت رهبرای سیاسی افغانستان در او شرکت دارن، فعلا همون قسمی که در مطبوعات هم آمده سر طرح واحد کار میکنن. امیدوار بایستیم که بتانن یک طرح واحدی که مورد قبول همه جناح‌ها در داخل افغانستان باشه و تایید حکومت باشه که سر از او کار جریان داره، بعد جلسه ترکیه برن. ولی به نظر من ممکن نیست همه رهبرای سیاسی، تمام رهبرای سیاسی طبعا. داخل افغانستان در یک جا جمع بکنی. آله بسیار رهبرای سیاسی مثلا جناب حکمتیار صاحب خطش مشخص است، مستقیم از خطوط طالب دفاع میکنه. بله گفتم که شاید نظریات ما یکی بله. باشه و به همین ترتیب شاید سیاستمدارای دیگه هم باشه که از خودشون برنامه داشته باشن. این به معنای از این نیست که ما از موقف ضعیف صحبت دولت موقف موضع دولت در جلسه ترکیه موضع ضعیف باشه. چرا بخواه نخواه یک طرف جنگ طالب است و یک طرف جنگ حکومت. دیره من سلامت صدری وارد ملمانو سخمرا نکم ده بحث موضوع مو امریکای رسنه وای چه طالبان ده جگری پر چمتوالی بختی بده سال که سول حس رواندی دکتی هم ده جگری قرائن ده سول تر علایم زیاد تدل که ظاهرن. خب یا همی امیدواری داده چه که ده جی نروال طولنا بلاخره فشار روی هم پر طالبان و هم پر افغان لوری چه بلاخره د سولې لپاره چمتو سی او د هغه جګړې څخه چې د سولې دغه رامنځته شوی فرصت ځای کوي مخنیوی وشي. که څه هم عملا د اوس جګړه روان ده، ول د جګړې لا زیات شدت متاسفانه رامنځته شوی فرصت ضای کولی شي. طالبان به بدلون وکړي او کنه، حکومت به انعطاف ته حاضر شي او کنه، طالبان به انعطاف ته حاضر شي او کنه، استانبول غونډه به پرېکړه کوونکي اوسي او کنه، او بالاخره دا چې کوم جهاد کې چې روان و چې خلیزاد بیا کابل ته راغلی دی او بالاخره کوښښ کوي نږدې راتلونکي لپاره د سولې لپاره ټول ذهنا آماده کړي، دا پروسه به کامیابه شي او کنه. په دې اړه مېلمنو بحث وکړ. On parle quand même. L'heure est de l'humour, maintenant.